وای کم زه تبره سودومره وس مونږ نه رسی کم زه تبره سودومره وس مونږ نه رسی او خدای سړی کم کم زه ته ورسی خدای سړی سو کی په یو زه سل کارونه شی خپل کار خلا پریک د صد خلکو بیګارونه شی زکه خو غمونه شی دردونه شی سوچونه شی او کم زه ته چیر سونو بس حل ته بغوی مرسی نو خدای سړی کم کم زه ته ورسی وی کم زه ته چې ورشو نو سرماتی دی غاخماتی دی سمی د بدبختو په تندو وینې راماتی دی نن سبا خو هر طرف ته دا مسلې زیاتې دي او کم زه ته چې ورشو نو پساد رانه مینه رسی نو خدای سړی کم کم زه ته ډیره مننه یو پکې ور وټکی وای ما سره اشر وکا بل پدی کې راشي وای زما سره ترې شر وکا او څوک نشته یوازې یم تا دی خو لږه زر وکا نو دې ته به اوس څوک دومره په منډه پته ودرسی نو خدای سړی کم کم زه ته ورسی مننه وای ستا د اوبو نمبر به وي او بل به درنه اوبه واړئ زر زر بند ته راشي اوبه پټې په بیلچه واړی او تا ته چې راورسی نو دی په مخه واړی نو هلته کې پټي ته به پنځه ګینټې کې اوبه رسی نو خدای سړی کم کم زه ته ورسی مننه او ناڅاپه باران شو اوس کوټه چاپی کول غواړي غوا به هر ولاړه د هغه دننه کول غواړي بوس ښکاره پراته دي په هغې هم ټاټ خورول غواړي نو دې دومره کارونو ته به څوک په عین مقرسی نو خدای سړی کم کم زه ته ورسی مننه وایي هلته کې ملګري په واده کې واکدار کړی یم لږ وریجو ډیرو خلکو سمره ایسار کړی یم او زه یې بې قصوره بې ګناه ګننګار کړی یم نو نه چاته دې ساڼې رسی نه چاته زرده رسی نو خدای سړی کم کم زه ته ورسی وای هلته کې بیزی ځان په موګي پورې تاو کړی دی هلته کې ماشوم ځان د بلۍ نار تاو کړی دی بل خوا د پټي په مینځ کې پیپ چاکولاو کړی دی نو دې دومره کارونو ته به اوس زما نیکه رسی نو خدای سړی کم کم زه ته ورسی او اخره دی بند دی پکې چې دا مصیبتونه یې د ژوند سره تړلي دي دې مصیبتونو د همدرد مازغه خوړلی دي ځکه مې په خپل نصیب بیګا ډېر زیات جړلی دي بس هغه کار په کار وي چې هر چاته دې پیدا رسی نو خدای سړی کم کم زه ته ورسی.